سلامونه دا ویس انډیز د چیرې چې د نولس کلنو ځوانانو نړیوال جام تر سره کیږي افغان نولس کلنه لوبډله ویس انډیز ته رسیدل دا او دلته درې ورځې په خپلو ټکونو کې کرانتین ده د کرانتین د همدغې بلکینو څخه په استفادې غواړو د نولس کلنو لوبډلې مشر روزونکي هغلی رئیس احمدزی سره مرکه ترسره کړو احمدزی صاحب تاسو ته خره خلاص وایو په دې اله چې د کرانتین د شیبې د ښې تېرېږي او په سر یې کارته ووایه چې د اسیایي جام نه وروسته لوبډله څومره تیاره ده نړیوال جام لوبو لپاره بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه صدیق جانه تا ته او ټولو هیوادوالو ته او اورېدونکو ته کرانتین خو دغه د شروع ده او تاسې وینئ چې په مختلفو وطاقو کې سره اچولي وو او درې ورځې به درې ورځې نه پس به مونږ بیا هغه تمرینات بلته شروع کیږي را به شو د تیاری لپاره دا چې بدبختانه د مونږ هغه په وخت سره مونږ دلته را ونه رسېدلو خو بیا هم ډېر خوشحاله یو چې مونږ باوجود دومره مشکلاتو نه دلته مونږ لوبډله په خیر سره راغله دلته او اوس دغه د غرب الهند ټرینډاډ پورټ آف سپین کې مونږ دلته موجود یو لوبډله ماشاءالله تیاره ده په سیا کپ کې چې څه رقم لوبې وشولې هغه تجارب او بیا دغه لوبغاړو چې څومره دوی منې په کابل او په جلال آباد کې دوی منې څومره چې کار شوی ده او دوی ته دغه اندازه لګېده صرف هغه د نړیوال کرکټ یو فشار و چې هغه بهانه نوره هم ختمه شوله یعنې په سیا کپ کې دوی لوبې وکړلې پاکستان ټیم سره هم دوی لوبه وکړله هند سره هم لوبه وکړله تر دغو دواړو نه به پیاوړې لوبډلې به په دغه جام جهاري کې به نه وي نو انشاءالله چې پر امید یو او ډاډه یو دغه کرنتین وروسته چې بیا دوه ورځې د مونږ کوم تمرینات دي دغه به هم ترسره کړو نو نور لوبډله ورته آماده ده چې په دغه ورلډ کپ کې ښې لوبې ترسره کړي دوه تمرینتي لوبې زموږ لغوه شوې دا لوبې څومره مهمې وې او زموږ دلته څومره توان رسولی شي هغه د تاوان خبره به نه کوو خو مهمې وې چې دغه میدانونو دغه پیچونو سره مونږ بلد وای او دا چې دواړه داسې ټیمونو سره وي چې هغې سره به مونږ په یو کېدای شي انګلینډ سره مونږ په یو لیول کې یو ځای کې ورسره مخامخ شو خو دغه تمریناتي وام اپ لوبې دغې لپاره وي چې دغه د میدانونو سره به هوا سره سړی بلتیا پیدا کړي خو خوشبختانه تاسې دلته وینئ چې په دغه ځای کې چې مونږ ولاړ یو او دغه ورځ چې مونږ هلته ګورو د کرکټ لپاره ډېر یو بهترینه ورځ ده او دغه دوه میچونه چې مونږ وکتل د ورلډ کپ شروع کې نو پیچونه هم د مونږ د لوبغاړو لپاره ایډیل دي هم د فاست بالرانو لپاره هم د سپینرانو لپاره هم د بیټنګ لپاره نو کوشش به کوو اوس به هغې ته به سوچ نه کوو مثبت سوچ به کوو دلته مونږ راغلي یو دا چې څه وشو هغه وشو یو دوه ورځې تمرینات دي او هغې نه وروسته د مونږ بیا لومړی میچ ده لومړی میچ هم ده له پی ان جي سره او کوشش به مو دغه وي چې د ټورنمنټ یو ښه شروعات ترسره کړو د افغانستان عربي اماراتو او سینډیز پیچونه څومره توپیر لري او زموږ د لوبډلې ګټه په څه شي کې ده ګټه خو د مونږ د لوبډلې هغه قوي نقطه چې دغه بالینګ ده او بیا په خاصه توګه مانې سپین بالینګ ده خو ورسره په څنګ کې دا ویلو چې مونږ سره ډېر ښه فاست بالران دي او بیا په بیټنګ کې هم مونږ ته یو ډاډ راکړه چې په هند باندې د هند مضبوط ټیم په خلاف باندې په آسیا کپ کې تر 268 منډې پورې وسولې نو انشاءالله ډاډمن یو او لوبغاړو ته هم دغه اندازه ده هغه اندازه ورته ولګېدله چې په بیټنګ کې څومره باید مونږ محنت وکړو او نور دا ویلی شمه چې هر په شوبه کې د مونږ لوبډله یو مناسب او بیلنس سایډ ده انشاءالله او د پیچونو به څومره توپیر لولې د عربي اماراتو او سینډیز افغانستان پیچونه به زه فکر کوم چې په آسیا کپ کې چې مونږ لوبې وکړې هغه پیچونه به لږ سخت وو د دیزې په نسبت باندې نو انشاءالله دومره غټ توپیر به نه وي ځکه چې دغه به هوا ته که وګورې ډېره مناسبه هوا ده یعنې داسې ماته احساس کیږي لکه مونږ چې په افغانستان کې یو نه ډېره ګرمي ده او نه ډېر یخ ده او پیچونه به هم انشاءالله دومره کومه غټه ستونزه به نه وي او که هر څنګه وو د مونږ لپاره هم دي او د اپوزیشن ټیم لپاره هم دي نو ځان به ورته آماده کوو او لوبې ښې لوبې به ترسره کوو په آسیا کپ کې مو لومړی لوبه پاکستان ته وبایلله دا ځل به زموږ لوبډله څومره تیاره ده د پاکستان نو لوبو کې خو ګټل او بایلل وي خو که حقیقت ته وګورو هغه لوبه مونږ د توقع په خلاف باندې هغه لوبه مونږ بایلله یعنې په دومره دغه ټیم دومره نه و چې مونږ په 50 یا په 55 رنزو باندې وړتي ووای توپوهونکو چې کومې غلطیانې وکړلې ښه خبره دا وه چې بیا اماراتو په خلاف باندې ډېر ښه بیټنګ اوس
او بیا د هند په خلاف باندې ډېر ښه بیټنګ وسي بونې خو ماشاءالله د موږ هم بهترین بولینګ ده نو دا اوس یو نوی جام جهاني نوی ټورنمنت ده نوی لوبې دي نو انشاءالله چې که هر یو ټیمی د موږ لوبډل ورته پوره پوره تیار ده چې ښه لوبې به ترسره کړو زمونږ په لوبډله کې ځینې لوبغاړي دي چې په آسیا کپ کې هم لوبې ترسره نه کړلې دغه دوه تمرینتي لوبې هم ونه شولې د هغې چمتووالی څه ډول ارزوئ پنځلس کسان چې په لوب په ټیم کې وي هغه د بیلنس ته په کتو باندې دغه د مخالف ټیم ته په کتو باندې به هغې نه بیا ټیم سلیکټ کېږي یعنی دغه ټول لوبغاړي ورته آمده دي دا که چا لوب هلته وکړه او که چا ونه کړه فکر کوم چې دغه اوسنۍ لوبډله چې ده بغیر د یو لوبغاړي نه زه فکر کوم چې نور ټول هلته لوبې ترسره کړلې دوه لوبغاړو نه بغیر خو بیا هم دوی چې هلته ولیدل زده کړه خپل لوبغاړو غلطیانې ولیدلې د مخالف ټیم لوبغاړو غلطیانې ولیدلې خپل بیټنګ یې هم ولیده د مخالف بیټنګ یې هم ولیده نو دغه باندې ناسته یې هم کله ناکله ډېره زده کړه دي کېږي یعنی هغه غلطیانې چې څوک یې په میدان کې کوي دته دغه احساس یې چې یاره که زه دغسې غلطي کوم زه به هم دغسې بیا اوټ کېږم زه به هم دغسې خراب بولینګ کوم نو نور پنځلس واړه لوبغاړي انشاءالله چې پوره پوره آمده دي او کوشش به مو د کوشش به د ټولو دغې چې هر چا ته که موقع په لاس باندې ورغله باید ځان ثابت کړي زمونږ له توپوهونکو څومره تمه کړې چې دی نو توپوهونکي که تاسو وګورئ اخري میچ چې له هند سره په آسیا کپ کې اوس نو په دغه بیټنګ کې چې دی موږ اکثره به موږ داسې فکر کوو چې ستونزه به وي خو هغه هم انشاءالله په حل کېدو ده او کوشش به دی موږ دا هڅه کوم چې دی موږ بولینګ ده نو تر یو سلاوتیانو نه چې دی موږ بیټسمینان څومره زیاتې منډې کوي هغه به دی موږ د ټیم په پیدا باندې ډېره زیاته مننه احمدزی صاحب تاسو ته د قرنطین ښې شېبې غواړم کور مودن خوشحاله اوسئ